بسم الله الرحمن الرحيم دلیا بخون کسی ختم تلا پنا مخبل سلامون احترامات تسگران آخوا گوز دکان کتور اندکام هیلا مندم تدی دمروخ آجور سی گا تیر شوه درس مو چی دمیر شیر خان لومی زر دوکبانی پارا و تس باید پارا پا بش پر دومن ما تلا سکر و سیگی آز زکره مو سیگی و دیدی تر سنگ کم کورانی دنده چی ما تست در کرو آغان باید پس هم اتوگا سر ترسه ولو سیگی نگران و زکان کرازی چنن منگ اخبل نوی درس ده منگا و لسام لواس ده درس انمان مده آیا ده امیر محمد افضل خان ده شخصیت سر پیجنگلوی لاری گران و زکان کنن منگا ده امیر محمد افضل خان پارال ولو چه ده پاچه سرنگه و ده پاچه پا وقت که کم ستونزه کم نوختونه را من احساس ولو ده چا پا مرسه پاچه سونه ده طول پارا بنن منگل ولو تاسی پا مرن نغارم ترسو تاسی ده ننی درس پارا چه ده امیر محمد افضل خان ده پاچه پارا ده پا بش پر دول معلومات ترلاسه که گران از دکان کم اول ده چه امیر محمد افضل خان هم ده امیر شیر خان او رو خوده امیر محمد افضل خان چو د چا په طرفدار او د محمد اعظم خان په طرفدار چې موږ په تیر درس کول وسته چې محمد اعظم خان غوښته چې امیر شېر علي خان له واکه لري کې خپله د سلطنت لاسته راوړي چې د لپاره د امیر عبدالرحمن خان سره لاس یو کړه په کابل څه وکړه یرغل وکړه خو بیا دی چې کله په کابل یرغل وکړه خپله پاچا نو سو خپله پاچاهي چا در کړه خپل ورور ته محمد افضل خان ته نو اوس راځو د دې په اړه چې څنګه یې دا پاچاهي ده ته ورکړه ولې خپله ونه کړه نگران زده کنکو کله چې محمد اعظم خان او عبدالرحمن خان کابل ته پخپل ولکه کې راوست یعنی کله چې محمد اعظم خان او محمد امیر عبدالرحمن خان ګران زده کنکو دواړه لاس یو کو او کابل خپل د حکومت لاندې راوسته محمد افضل خان یې پاچا وټاکه خپل پاچا نو سو خپل ورور چې د ورور نوم چې محمد افضل خان او د چې د پاچا په حیث وټاکه او د امیر د امیر د پاچاهي خبرې هغوی انګریزان ته ورکړه یعنی دی دواړو چې کله کابل ونیوه بیا وروسته د دوی خپل ورور محمد افضل خان د پاچا په حیث وټاکه بیا بیرته دا خبر د امیر کېدو دا خبر چا ته انګریزان ته ورکړه چې ګرانو زده کوونکو په دې وخت کې انګریزانو په هند کې څه شی کاوه معیشت ول یعنې په هند کې د څه شی کاوه ژوند درلوده بیا ګرانو زده کوونکو انګریزانو پرته له ځنډه د امیر محمد افضل خان حکومت څه شی کاوه په بشپړه توګه او په رسمي توګه څه شی کاوه دا حکومت وپیژنده بیا ګرانو زده کوونکو د دې نه وروسته او بیا یې خپل سیاسي یعنی کله چې انګریزان خو د ده په حکومت باندې د ده په پاچا کېدو باندې خوشحاله او ځکه چې د ده په پاچا کېدو انګریزانو غوښتل چې خپل استازي د یو ځل بیا افغانستان ته څه کې راولېږي چې همداسې یې ومکو دی خپل سیاسي استازي په کابل کې استوګان کړل او امیر شېر علي خان چې و دی چې په دې وخت کې د واکمنۍ د ساتلو په موخه له کندهاره کوم چې ته له کندهار څخه د کابل په لور لښکر وویست یعنی د دې لپاره چې دا بیرته د دې حکومت له منځه ویسي له کندهار راغی له خپل لښکر سره د کابل په لور خو په کلات کې د سردار محمد افضل خان او د سردار محمد افضل خان او عبدالرحمن خان د ځواکونو له لاسه څه وکړه ماته وخوړه د دې تر څنګ چې امیر شېر علي خان با له دې نه چې محمد افضل خان پاچا سو ده غوښته چې بیرته محمد افضل خان ته ماته ورکړي خو د خپل لښکر سره د کندهار نه د کابل په لور راغی خو کله چې راغی په کوم ځای کې د کلا په کلات کې د سردار محمد افضل خان نه او د دې تر څنګ چې عبدالرحمن خان هم د محمد افضل خان په طرفدارو په کلات کې امیر شېر علي خان ته څه وکړه ماته ورکړه بیا وروسته د دې ګرانو زده کوونکو راشي د کتاب په دېرشمه صفحه کې دلته یې ویل شوي دي چې کله چې امیر شېر علي خان د محمد افضل خان او عبدالرحمن خان د ځواکونو څخه له لاسه ماته وخوړه او بیا بیرته څه شی وکړه امیر شېر علي خان د هرات په لور د خپل زوی چې موږ په تېر درس کې وویل چې امیر شېر علي خان خپل زوی محمد یعقوب خان د هرات د چارو لپاره څه کړه ګمارله نو دا هم په دې وخت کې چې ماته وخوړه د هرات په لور د خپل زوی محمد یعقوب خان خواته څه شی سو پر شا شو بیا وروسته له دې ګرانو زده کوونکو کله چې امیر شېر علي خان په هرات کې استوګن شو د اقچي پخوانی حاکم چې یوه سیمه وه د ده پخوانی حاکم نوم فیض محمد خان و د نوموړي سره اړیکې ټینګه کړې یعنی کله چې دی امیر شېر علي خان هرات ته لاړه هلته د اقچي چې یوه سیمه وه د هغې حاکمانو چې د حاکم نوم یې فیض محمد خان و ده سره یې اړیکه ټینګه کړه او ده سره چای سو یو ځای سو او هغه ته یې د مرستې وعده ورکړه یعنی فیض محمد خان چې و امیر شېر علي خان ته یې د مرستې وعده ورکړه ورته ویل چې زه تا سره لاس یو کوم او راځو د دې حکومت څه شی کوو له منځه وړو چې دواړه په ګډه د میمنې او له مزار لخوا په سوم کال کې په 1968 زیږدیز کال کې د کابل په لور څه شی وکړه حرکت وکړه یعنی د دې لپاره چې محمد فیض محمد خان د امیر شېر علي خان ته وعده ورکړه د مرستې نو دوی هم د دا وعده پر ځای کړه دواړو لاس یو کړه او د کومې له لارې نه د کوم ځای له لارې نه د میمنې او د مزار له لارې نه په 1968 زیږدیز کال کې د
کوم خوا په لور د کابل په لور حرکت کو ولې ګرانو ځکان کو د کابل په لور حرکت کو د دې لپاره چې محمد افضل خان او کابل کې چې کوله واکمنی درلوده د امیر شېر خان په وخت کې چې امیر شېر خان د کابل حاکم په د باندې ارغل کړو نو د لپاره امیر شېر خان د فیض محمد خان سره لاس یو کو د کابل په لور چې کو حرکت کو تر څو چې په کابل ارغل کو د امیر محمد افضل خان سلطنت لمنځه ویسي خود سردار بیا دلته خود سردار عبدالرحمن خان لخوا د پنشیر د بازار په سیمه کې د شېر علي خان د پرمختګ مخنیوی شو. کله چې امیر شېر علي خان پنجشیر ته ورسېد دلته د چا لخوا د امیر عبدالرحمن خان د لښکر لخوا په پنجشیر کې د دې مخه د پرمختګ مخه ونیوله. یعنې امیر شېر علي خان پرېنښود چې پنجشیر نه دخوا مخکې رسي د کابل په لور، چې په پایله کې بیا فیض محمد خان چې سو مړ سو. دغه د مخنیوي له امله دلته جګړه رامنځته سوه، چې په دغه جګړه کې فیض محمد خان چې سو مړ سو او امیر شېر علي خان د هرات لور ته پر شا بېرته لاړه. یعنې دی بیا هم موافقه نه سول چې رئیس کابل باندې یرغل وکړي. خو په دې وخت کې چې امیر محمد افضل خان ته یو ناروغي راپېښه شوه او له نړۍ څخه یې سترګې پټې کړې او په دې ډول یو کلنۍ واکمنۍ ته چې وکړه پای ورسوه. نو ګرانو زده کوونکو، دا د امیر محمد افضل خان په اړه چې امیر محمد افضل خان یو کال حکومت کړی، هغه هم د خپل لورونو په مرسته، چې از محمد اعظم خان او د دې تر څنګ امیر عبدالرحمن خان چې پر کابل یرغل وکړ او کابل ونیو، پر ځای افضل خان پاچا که د دې تر څنګ امیر شېر علي خان چې غوښته چې د کندهار له لورې یو لښکر جوړ کړه د کابل په لور رسې، په دې چې کې د په کلات کې امیر عبدالرحمن خان او افضل خان لاس یو کړه او امیر شېر علي خان ته څه وکړه، ماته ورکړه. بیا وروسته له دې امیر شېر علي خان هرات ته چې زوی یې هملته او د همغه چې د چارو کله چې امیر شېر علي خان حکومت ته ورسېد، د خپل زوی محمد یعقوب خان د هرات د چارو لپاره ګمارلی او هملته لاړه. خو هلته بیا د سره د اخچی سیمې یو حاکم چې فیض محمد خان و، موږ ویل چې د سره لاس یو کړه، د دواړو ته یې د وعده ورکړه چې زه تا سره مرسته کوم، همداسې وم کوه، دواړو لاس یو کړه. د میمنې او د مزار لخوا د کابل په لور راغل تر څو چې د امیر افضل خان حکومت له منځه ویسي. خو په د پنجشیر په بازاره کې د دوی د پرمختګ مخه ونیوله، چې په پایله کې محمد فیض محمد خان مړ سو او د دې وروسته امیر شېر علي خان هم بیرته شاته تګ ته اړ سو او بیرته هرات ته لاړ. چې بیا د دې سره په دې وخت کې امیر محمد افضل خان ته یو ناروغي پېښه سوه، چې د ناروغۍ له امله دی مړ سو او د دې یو کلنه پاچاهي چې شوه خلاصه سوه. نو ګرانو زده کوونکو، دا د نن ورځ درس چې باید تاسو په سمه توګه زده کړې اوسېږي. هیله من یم چې تاسو د امیر محمد افضل خان د شخصیت او د دې تر څنګ د واکمنۍ په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړي اوسېږي. لاړ بسو د کورنۍ دندو په لور. تاسو کورنۍ دنده هلته څوک پوښتنې دي، تاسو کولی شئ چې دې پوښتنې ته په ډېر اسانۍ سره جواب ورکړئ، ځکه چې اوس تاسو د امیر محمد افضل خان د شخصیت او د پاچاهۍ په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړي. تاسو کولی شئ چې دې پوښتنې ته په اسانۍ سره جواب ورکړئ او بېرته ماته په کومنټ کې راولېږئ. او ګرانو زده کوونکو، خپل نوی درس ته چې زموږ نوی درس د امیر محمد اعظم خان چې د چا ورورو د محمد افضل خان ورورو چې د همده په مرسته محمد افضل خان پاچا سوی و، نو موږ په نوي درس کې د محمد اعظم خان په اړه لولو. مخکې له دې چې تاسو ته تاریخ نوی درس وړاندې کوم، تاسو باید د تاریخ متن د نوي درس متن د مخکې نه دفتر اخره ولولئ، تر څو چې تاسو د تاریخ نوی درس وړاندې کوم تاسو د هغه تشریح او مفهوم په سمه توګه واخلئ. او د دې تر څنګ که غواړئ زموږ له نور درسي ویډیوګانو څخه ګټه واخلئ، زموږ ویډیوګانو لایک او چینل مو سبسکرایب کړئ. تر بیا چې زه تاسو راځم او د تاریخ نوی درس تاسو ګرانو خوږو زده کوونکو ته وړاندې کوم، تاسو په لوی الله پاک سپارم. الله پامان مو.